بسم الله الرحمن الرحیم. هلو فرندز، ویلکم اگین. سلامونه درنو قدرمنو زده کوونکو، بیا هم ښه راغلاست د انجینر حقیار آنلاین ښوونیز مرکز ته یا او ال ویت حقیار اکیډمیک سنټر. نن زموږ او ستاسو ډیر ښکلی او ګټور درس دی. ډیر ښکلي مواد مې له تاسو لپاره راجمع کړي دي. که چېرته موږ او تاسو په انګلیسي کې ډیره کمه مطالعه هم ولرو، ډیره کمه مو زده وي او دغه درس صحیح طریقې سره زده کړو، نو تاسو باور وکړئ چې تاسو به هغه مشکل چې پوښتنه کولو په باره کې لرئ، مثال که چېرته انګلیسي کې تاسو غواړئ یو چا څخه د شیانو په باره کې پوښتنه وکړئ، د ځای په باره کې پوښتنه وکړئ، د نوم په باره کې پوښتنه وکړئ، علت یې معلوم کړئ چې ولې دا کار شوی دی او چېرته شوی دی، کله شوی دی، چا کړی دی او څوک پکې موجود وغیره داسې شیان چې دا قیمت دی، شیانو قیمت په څو دی او نه تاسو وغیره هر رقم پوښتنه وي د هر څه په باره کې وي او تاسو غواړئ په انګلیسي کې دغه شیانو په باره کې معلومات ترلاسه کړئ، نو دغه ټولو د پوښتنو مجموعه ما راغونډه کړې ده او په دې درس کې مې له تاسو سره شریکه کړې ده. دا درس را سره تر آخره تعقیب کړئ، ډېر ګټور درس دی. انشاءالله که چېرته تاسو دا درس په صحیح معنا سره زده کړو، نو زه په دې باور لرم چې تاسو هغه مشکل چې د پوښتنه کول په باره کې درلوده انشاءالله په مکمل ډول به حل شي. فرض مثال یو څو دانې مهمې په سکرین راوړي لکه what, why, where, when, who, whose. یعنی دغه هر یوه کلمه چې تاسو سره ما د دې سکرین له مخې شریکه کړه دا ډیر زیات استعمال لري او هر ځای کې د دوی څخه یوه حتما راځي. یعنی موږ چېرته خبرې شروع کوو، لومړی د خبرو سر به زموږ او ستاسو د دغه کلماتو څخه یوه وي، حتما به وي. یعنی بدون له دې موږ نشو کولی چې د یو شي په باره کې پوښتنه وکړو. راځو دغه لومړی برخې ته تاسو سره تشریح کوم او تدریسوم چې هغه عبارت ده له وټ څخه. دا وټ چې دی دا هم ډیر زیات استعمال لري او ډیره مهمه کلمه ده او معنی څه ده؟ څه یا هر څه. اوس راځو دغه په تشریح سره وایو چې یعنی څنګه کولی شو دغه استعمال کړو. لومړی what، څه یا هر څه. what means څه یا هر څه. for example what is your name؟ ستا نوم څه شی دی؟ what is your name؟ ستا نوم څه شی دی؟ what معنی څه، is معنی دی، your معنی ستاسو، name نوم. what's your name؟ ستا نوم څه شی دی؟ number 2 what is your father name؟ ستا د پلار نوم څه دی؟ what is your father name؟ ستا د پلار څه نوم دی؟ what معنی څه، is معنی دی، your معنی ستا یا ستاسو، father پلار، name نوم. number 3 what's your job؟ what is your job؟ ستا دنده یا مصروفیت څه دی؟ what is your job؟ ستا دنده یا مصروفیت څه دی؟ job دنده یا وظیفه. number 5 what time is it؟ what time is it؟ څه وخت دی یا څو بجې دي؟ what time is it؟ څه وخت یا څو بجې دي؟ او په بل ډول what is the time؟ څه وخت یا څو بجې دي؟ what is the time یا what time is it؟ څو بجې دي؟ بله جمله what is his name؟ what is his name یا what's his name؟ د هغه یا د ده نوم څه دی؟ د هغه یا د ده نوم څه دی؟ what is her name؟ what's her name یا what is her name؟ د هغې یا د دې نوم څه دی؟ his د هغه یا د ده، her د هغې یا د دې. what's your nickname؟ what is your nickname؟ what's your nickname یا what is your nickname؟ ستاسو لقب څه دی؟ nickname لقب ته ویل کیږي. nickname لقب. what are you laughing about؟ what are you laughing about؟ what are you laughing about؟ ته څه لپاره خاندې؟ ته څه لپاره خاندې؟ about په باره یا داسې هم ویلو چې ته د څه په باره کې خاندې. laughing خندا ته ویلی شي. د درس بلې برخې ته راځو چې هغه عبارت له where. where معنی چېرته. لومړۍ جمله پکې وایو where are you from؟ where are you from؟ ته له کوم ځای یې؟ ته له کوم ځای یې؟ بله جمله where are you from in Afghanistan؟
where are you from in Afghanistan په افغانستان کې د کوم ځای بله جمله where do you live where do you live where do you live معنا چیرته اوسېږي یا تاسو چیرته اوسېږئ ګورئ دلته تاسو دقت وکړئ چې live ونه یوئ where do you live live وایي پرېښودل یا ترکول بلکې live where do you live چیرته اوسېږي بله جمله راځو where shall we go where shall we go چیرته باید لاړ شو where معنا چیرته shall باید we مونږه go لاړ شو یعنې چیرته باید لاړ شو where is the shop where is the shop دکان چیرته دی where is چیرته دی the shop دکان where is the shop دکان چیرته دی shop means دکان where is the bus stop where is the bus stop ملي بس ودرېدو ځای چیرته دی where is the bus stop ملي بس یا بس ودرېدو ځای چیرته دی where are you going where are you going where are you going چیرته ځې بله جمله راځو where are we where are we مونږ چیرته یو where are we بله جملې ته راځو where is my phone where is my phone موبایل مې چیرته دی where is my phone موبایل مې چیرته دی where have you been where have you been ته چیرته وې where have you been ته چیرته وې اوس راځو جملې جوړو له why یا ولې why means ولې why are you laughing why are you laughing ولې خاندي why are you laughing why are you so scared why are you so scared ولې دومره وډارېدې why are you so scared درېیمه جمله why you are not talking why you are not talking ولې خبرې نه کوي why you are not talking ولې خبرې نه کوي څلورمې جملې ته راځو why you came here why you came here why you came here ولې دلته راغلی ولې دلته راغلی came د کوم دویم حالت یعنی راغلی here معنا دلته آخري جملې ته راځو why you are not interested why you are not interested ولې علاقمند نه یې interested علاقمند here معنا دلته came راغلی یې د کوم دوم حالت talking خبرې کول laughing خندل اوس راځو د درس په بله برخه کې how لرو په دې کې موږ تاسو جملې جوړو how mean څنګه how can I help you how can I help you how can I help you څنګه کولی شم چې مرسته در سره وکړم دا ډیره مهمه جمله ده که چیرته موږ تاسو رستورانت ته ځو همدارنګه روغتون ته ځو وغیره ځایانو ته ځو په خارجي ملکونو کې له موږ څخه حتما دغه پوښتنه کیږي how can I help you څنګه کولی شم چې مرسته در سره وکړم یعنی څنګه څه ویل غواړئ څه در سره وکړم څنګه همکاري در سره وکړم بله جمله how are you today how are you today how are you today نن څنګه یې today نن بل درېیمه جمله how far is that how far is that how far is that له دې ځای څومره لرې یا وړاندې
far means لري یا وړاندې. How is that possible? How is that possible? How is that possible? دا څنګه امکان لري یا دا څنګه ممکنه ده. How much is it? How much is it? How much is it? قیمت یې څو دی؟ قیمت یې څو دی؟ موږ تاسو د یو جنس د قیمت په اړه پوښتنه کوو نو په انګلیسي کې داسې وایو how much is it؟ قیمت یې څو دی؟ اوس راځو د درس بله برخه چې هغه when دی. when means کله یا څه وخت. کله یا څه وخت. when did you arrive؟ څه وخت ورسېدې. when did you arrive؟ arrive mean رسېدل. دوهمه جمله when did you call me؟ when did you call me؟ کله دې ماته زنګ ووهو. کله دې ماته زنګ ووهو. درېیمه جمله when will it finish؟ when will it finish؟ when will it finish؟ دا به کله ختمیږي یا دا به کله ختم شي. when did you finish your school؟ when did you finish your school؟ when did you finish your school؟ تا مکتب کله ختم کو یا ته له ښوونځي څه وخت فارغ شوې یا تا ښوونځی څه وخت ختم کړو. when he will come here؟ when he will come here؟ when he will come here؟ هغه به کله راشي. بله برخه who یعنی څوک. who means څوک. who is your best friend؟ who is your best friend؟ who is your best friend؟ بهترین ملګری دی څوک دی. best بهترین. دوهمه جمله who were you talking with؟ who were you talking with؟ who were you talking with؟ چا سره دی خبرې کولې یا چا سره خبرې کوي جریان دی. who are those people؟ who are those people؟ who are those people؟ هغه څوک دی. هغه څوک دی. آخري جمله who is he؟ who is he؟ who is he؟ هغه څوک دی. اشاره ده نارینه ته. د درس بلې برخې ته راځو چې هغه whose دی. whose معنا د چا. موږ پوښتنه کوو دا قلم د چا دی، دا موټر د چا دی، دا کور د چا دی. نو څنګه په انګلیس کې وایو؟ انګلیسي کې داسې وایو whose car is this؟ دا موټر د چا دی. whose car is this؟ دا موټر د چا دی. whose car is this؟ دا موټر د چا دی. بله جمله whose notebook was stolen in the class؟ whose notebook was stolen in the class؟ whose notebook was stolen in the class؟ ټولګي کې د چا کتابچه ورکه شوې وه. په ټولګي کې د چا کتابچه ورکه شوې ده. نو آخري جملې ته راځو whose daughter is she؟ whose daughter is she؟ whose daughter is she؟ هغه د چا لور ده. هغه د چا لور ده.